Saha insan de da adam avlad de insan de insan de par libas yani libas ko zaruri de har insan de par zaruri de khazita sadi ta se parde mutalliq dura sakht ahkam 24 number ayat ke khudai da tol adam avlad ta khitab kai ad adam avlad kad anzalna alaykum libasan to se ta khudai libas hukum de kare de یا تاسو ته خدای لباس نازل کړی دی په تفسیر کوثر کې د انزلنا بمانا وجوب دی شرعنا فمانی دی چې خدای تاسو ته لباس واجب کړی دی دا لباس تاسو لپاره ای تاسو ستر پوشیا دی چې تاسو ساتر سره محفوظ وي او دې سره تو سے زنا تو ہے پزاتا سڑنا ورمنا بودنا مختلف و شیونا لباس تو ہے پزات ہے اسی طرح تو ساترا محفوظ بھی و لباس تکوا ہوٹول نہ بہتر سے کم دے اگا یہ تکوا لباس دے ذالک خیر دو ٹول نہ بہتر دے دا ٹول خبر خدائے ناخ کو نہ دی خدائے آیات ندی ډیر ځایو کې خدای یا ایها الذین تک استعمال یا ایها الذین آمنوا مؤمنون توست خطاب ده په دغه ځای کې خدای مؤمنون ته نه یا آدم سور اولاد ده چې هغه مسلمان دي که کافر دي ټول ته خدای دا پیغام ورکړی ده چې لباس هر انسان لپاره ضروري ده هغه انسان ده د آدم اولاد ده انسان ده انسان لپاره لباس ضروري ده و لباس دس لباس وی سی دی ساتر سرا محفوظ وی ساتر برے کے ترشیوی خطبے کے معارض کڑے وہ ساتر غیرات سرا تڑل ایو شاید ہے مولا کائنات کو پی جماعت کے غصے حالات کے کو پیانو تیوا جملہ ویلا سماوری دلی دی ایوا چولا دے اغی چولے کی دا ایو ترا پا سڑی سی بل ترا پا خزے ایتو سی خزے دا سڑے ویسا ٹیلو نوائی اے تو سے غیرات شو او مولا خطرناک جملہ و تویل دے لعنت وی احکاس باندے لا یو غارا ساغا غیرات نلری صلوات واسطے محمد آل محمد باندے یعنی لباس کو ہر انسان دے پر ضروری دے خزی تا سڑی تا وی خزی کم ساتر دے اگر ډیر حساس ده اگر باندې اسلام کې ډیر زور ده قرآن سو سو آیاتو کې پرده حکم ده خپل ځان پټولی حکم ده نه محرم نه ځان ستلی حکم ده واجه چیرې کبھی پردگی وی اردوا خطرې سره مخامخ دي اې دی عزت خطرې سره مخامخ ده اې بل انسان تقوا خطرې سره مخامخ ده مطلب اردو سوراتو کې پکور ده آره و خزا پرده داری ای خزی پرده متعلق دورا ساخت احکام دی المنزکی وجباتو کی کساتر والا احکام پران ندی المنزی بطیل دی المنزکی بخزا سنگی وداری کی بیل کمرے کی بیل وڑا دی مثلا ایچو کیا نکسی ہے ایچو کی نکسی بیل کمرے دی جون سی وار باند کرے دی و ٹکرائے بھی دسی پساروی سو اختبیو کی پٹوی یعنی خز پکور دے دا شے طریقہ وڑو بچے باندی آزدا کی فلی ٹکرائے دسی نا سار گوندی چھے والی ویختب مخنی ارتالوی یو غیبو سے ویختب ریخی کہ ویختی سرگان دی ایسا تر خیال و نرستی المنزی نکی گی لاس کلائے نا علاوہ مثلا دا گڑے جو نا دخ پلم لاس بوکل لری وہ پٹولا وجیب دی پکور دے خزا ساتر کے خپیا حفاظت ہو کی المنزل کی خدای یہ خز حیا خیال سے ستل دے سستنی اگا توزیل مسائل کی گتا سے وقت سوئے وہ مسئلے نمبر لکل دے 1333 نمبر و 1390 نمبر دو دو مسئلوں کی سستنی اگا رکو و سجدو مسئلوں کی خزی مسئلہ بیلا بیان کری دے مستحب
سړی ولای بیل بیان کړی رکو کې سړی د پاره رکو د سپ کور دی سړی خټیټ شي ملیا د سه هموار شي کته ونی وبو شوی ایو طرفه تعالی نشي وب ملیا د سه اکسونه وی وې خزه حیا خیال خدای ستاله دی مجتهدین او مغنا پتوا صدره کړی دی مستحب دی خزه ډیره ټیټ نشي صرف لسنا زنګنو ته ورسیږي ډیره ټیټه نشي سوچ کوي نه زنا اشارات سره مسالې ای سجده ولا ذکر سړی ولا دا شه دی ای وستر ذکر سړای سجدا ورکی سپه وریاوی سجدہ گوزوئے وریاوی خکو لاؤزوئے کی سڑائے سجدہ ہوتی ای خزی والا سجدہ دا شئی نا دے مستحاب دے چھ خزی ایو تانگ زوئے کی سجدہ ہوتی لسو نخ پی ملووی نگدیوی سڑائے سنگلی نشی لگوائے سجدے کی خزی تا مستحاب دے سغت سنگلیا ولگوی اخپل تطار کا مثلا زمکی سے خاخ کیا بہتار دے مستحاب دے یعنی دی زر ای سرا داغ حیا عزت خیال وجبات کیا ستل دے صلی اللہ علیہ محمد و علی محمد و اے بدن اے وجود اے جوانے اگا خوی و ترابتا سپردہ لازم دے وجبات کیا خود خیال ستل دے آواز خبر متعلقہ دسی احکام دی ایسا وجبات والا خبرات کو منور تن خپل اندازہ ولګو کیسه به الموس کو کور دے سړای تیز وای جہر سره وای مخام سلطان الموس کو کور دے سړای جہر سره وای تیز وای خزه څنګه وای کنه محرام یو وری کو کور دے تیز ونی نه محرام څه خبره وری کو کور دے تیز ونی خدای دې ته اخپا ولا الموس زی و ورو مندو کفی دے وسی تو ساترنا یہ تو آواز کم ساتر دے اگنا نمحرام خوار نشی رسول اللہ کور مخت یکاس کی لارو اہل سنات کتابو کی دارویات لکلے دے رسول اللہ کور مخت یکاس کی لارو بل صحابیوں نے پیکر شو دسڑا سنگی رسی غلی وی لار دے غلیا کبھی کا سنگی سنگ دیر اوار رسی دو پختنے ونوا کا چھے کبھی دالتا پیلے پیغمبار کور کی دیوا بی بی تلاوات کبھی قرآن دے قرآن تلاوات ډیر خواند کوي لکه زدایا کو مندی تا وی لوړیا د بل صحابي مسلمان مؤمن آر غیرتی وی ای لو سه کټر باندې گزارو نیو کو ورسته کو بدانې فق شو ځون سګی لمان دے رسول الله د شکایت کو مو قرآن تلاوات اوریدو ته بعد یې ردی سخه نو ویلو په بار کوړتا رو رسول الله نه پښتنه کو یا رسول الله مو تلاوات اوریدو دغه مو ته گزار وکړو کې سوس کې مو ته اجازه تر وکړه ځان دا شی گزار ورکړم صدق اول اخ صحابي ټول بیان وته وکړو اشر رسول الله دوی خبره دا ته پرېګ دا ولا ما که دوی خپل پوي شي رسول الله کور ته ارنو وته حکومي بي بي قران تلاوات تیز کولو هغه ته رسول الله ای خزي د پاره دوه حکم نشته اوس قران آیتونه ویلي نه وی نه محرامي و نوري صلوات و سلام محمد و علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یعنی خز ساتر ٹولنا زیاد مهم ده معاشرے کی سر ڈیرے بگوڑے د پخیگی ترشیوی جمعی خود بے الپوس کے توسے ذہن کیوی مبہومی توسے ذہن کیوی ڈیرے بگوڑے سے پخیگی اگا بی سترینا کوئی حدود و خیال نسط علی واجنا دی پخیگی پل حدود مقرار دی اسلام کی د هات ناس تماسا ای رشتو خپل حدود دی دا دا رشتہ ای تو دیر نگ دے دی دین پورت کم رشتہ دے آغا نا محرام دے نا محرام سرا دیر پی شروع و دیر کنیو سرا چلے گا کل دا حدود انسان خیال و نسطی قرآن کو مجیب کری دی بے انسان مختلف و افاتو سره مخمخ کیږي یو مومن یو پوسټ کړي وو ډېر بهتري یو عالم متعلق لیکي یو عالم دی یو ځای کې عقیدات اظهار د پاره یو سپینساری خزه ده
د عالم آباد څخه ویره نسی ابا یو چاته کا وړي صاحب کی مبارک آباد عالم مټي چولې ده عالم د خپل جواب ورکو عالم ته جواب کیای د مو ابونا د تو سار باندې کوم ټکرای ده دای ورمنې زهرا یو امانات ده دا ډیر بهتار ده ته د خیال وسطه د مو آباد را خیال ما ساته دا ډیره مهمه نه ده کدا مو ابا مټو نه ولې دا بوک نه لري که تو سار نه چادر ولې دو دو ډیر بار خبره ده ان ساتر ازاد شدار او خلی باس پردے والا لباس ډیر زیات اهمیت لري را بچو پیر کوي دا ټول تعلق لري سړی سره ورور سره پلار سره میړه سره تعلق لري دا ټول خبره خزه غریبا دوی خبرو باندې نه پیږي هغه تا څنګه غیرات سبا خیال شي ما بشه غار ونی سلیمان علیہ السلام ایو میگای ولی دو ډیر وټ بوج وچات کړي دي تو سبا چې دللې وړو کې میگای وټ بوج سره ایږي اره ویا کړي سي دي وړو کې میگای ر خپل خایشه ته مړ شوی دي ګرمه نه وټ شوی دي اغه مل خایز اون سره وون کړي دي سلیمان علیہ السلام ته کې نستو سلیمان علیہ السلام مرګلیا و ته کې نستو سلیمان علیہ السلام مرگلی وزه سی جملی آئی ایدی وزن وکسا و دا کم سی روان کردی دی ایدی وزن وکسا یو سل واری تن وزن زیاده میگای وڑو کرده خوازن دوڑی ای میگی و سلیمان علیہ السلام آنزا وستو خبری کی گی ای میگای و تا او خونده دو دا وزن او گرزوال و سلیمان علیہ السلام سے خبری کوا سلیمان علیہ السلام کی ای یا نبی اللہ نران دیر پرونا ای بدان زور سره نه کوي یا وای خپل غیرات دې غیرات زور سره کوي وجود یعنی کته موږ سي بدا هم وړو کې ده کنه او میړو نه دسي نران دسي وی اغا دیر پرونا یا وای بدان ما کسا یا وای شکل صورت ما کسا یو موته سړای وی خو زرو د سړو باندې مشتمله قبیله به سمبول کړي یعنی یو غیرتی انسان دستر کې اړوي کنه ټول مسافرونو سره پیو کاش پونی کی وی سل خزینو ته پوتې وی غیرتی انسان واجنا یا غیرات سمبول دی مجول نشته چې اوسار نه ټکرای ول ویږي مجول نشته ساغه کور سات خراب شي صلی الله علیه محمد و علی محمد وان ان الله تعالی یغار رسول اللہ یو حدیث کی آئی خدای ډیر غیرات کوي خدای ډیر غیرت مان دے ان المؤمن یغار او مومن دفارا شیان شان دا دے سغا غیرتی وی وغیرت اللہ ان یأتی المؤمن ما حرم اللہ علی ای مومن غیرات دے پکار دے سشیونا خدای حرام کری دی اغنا اخفل زان وستی امام سجاد علیہ السلام نمونہ ایوان ما اغیر دے یعنی طول نزیاد غیرت مان دے